بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ د سی پلس پلس 28م کلاس ده. په دې کلاس کې به موږ بیا هم یو سویچ کیس سټیټمنټ باندې یو پروګرام کوو. په هغه پروګرام آوټپوټ به زموږ د فور اپریشن کالکولیټر وي. څلور عملیز یعنې د څلورو عملي جمع تفریق ضرب او تقسیم داسې یو کالکولیټر به جوړو چې دا څلور عملي به ترسره کیږي پکې. راځو شروع کوو. سیده د هر څه نه مخکې یو انټیجر اخلو. سیده انټیجر کې موږ دلته یو ا ویریبل واخیسو، یو بی ویریبل واخیسو. سیده او یو چار د اپریشن د اپریټر دپاره او پی. سیده یو می او پی واخیسته او راځم دلته یو وړوکی غوندې میسج پرنټ کوم. سیده چې اول سر کې مطلب اول نمبر انټر که مطلب انټر فرست ویلیو، مطلب اول یوه ویلیو انټر کا او دن بیا څه وکړه، دن بیا موږ سره اپریټر انټر کا. صحیح ده. اپریټر بیا ورپسې څه کوي، دن پسې بیا څه وکړه، مطلب انټر سیکنډ ویلیو مطلب بله ویلیو انټر کا. صحیح ده. دلته بیا یو نیو لاین هم واخلم او دلته به راشم څه وکړم، سی ان اوله ویلیو بیا اپریټر. صحیح ده. او بیا دویمه ویلیو بی. راځم اوس دلته څه اخلم، سویچ اخلم. په سویچ کې موږ څه معلومو، او پی اپریټر. صحیح ده. چې جمع دلته که چېرته زه څه وکړم، او پی کې په او پي اپریټر کې دلته زه په کنډیشن کې په سویچ کې مې او پي ځکه واخله ځکه چې تقسیم ضرب او دغه کمې عملې چې موږ ترسره کوو. صحیح ده. مطلب دا ده چې که چېرته زه دلته څه پلس انټر کړم. صحیح ده. نو چې پلس انټر کړم ماته باید آوټپوټ چې راکړي ا پلس بی. صحیح ده. نو ا پلس بی از ایکول ټو ا بی. دا میسج باید ماته پرنټ کړي. ځکه چې دا پلس ساین نه ده، پلس ساین چې زه دلته پټ کړم. صحیح ده. اول یو نمبر انټر کړم، بیا اپریټر انټر کړم او ورپسې دویم نمبر. نو مطلب دغه زموږ سویچ سټیټمنټ به ډیپینډ په اپریټر باندې کې چې کوم تقسیم انټر کوي، ضرب انټر کوي او که جمع یا تقسیم انټر کوي. صحیح ده. نو دې کې موږ سره کیسز دي که نه، سویچ کیس سټیټمنټ ده. نو که چېرته موږ سره اپریټر پلس انټر شي. صحیح ده. ما پلس انټر کړه نو څه وکړه، دلته سی آوټ کا چې ایډیشن آف صحیح ده، ایډیشن آف ا پلس. صحیح ده. ا پلس بی از ایکول ټو. صحیح ده. مطلب ا جمع بی مساوي کیږي د چی سره، مساوي کیږي د ا پلس بی د ا پلس بی سره. صحیح ده. نو زه راځم څه کوم، دلته دا کمپایل کوم. که موږ سره کلاس نمبر 30 ده، 30 ښه. دلته موږ سره دا کنکټینیشن ساینونه پاتې دي. کمپایل مې که څه وایي چې انټر فرست ویلیو یو ویلیو، مطلب زه وایم چې درې جمع اته. صحیح ده. 3 جمع 8 مساوي کیږي ایډیشن آف 3 پلس 8 از ایکول ټو 11. مطلب 3 جمع 8 مساوي کیږي 11 سره. صحیح ده. زه راځم همداسې د تفریق دپاره هم انټر کوم، بل کیس اخلم. صحیح ده. کیس نمبر ماینس، که چېرته ما ماینس انټر که. صحیح ده. نو سی آوټ کا. صحیح ده. سی آوټ کا او میسج پکې ورکړه چې سبټراکشن آف د چی شي، مطلب تفریق د ا او بل ماینس او بیا د دویم اپریټر. صحیح ده. دویم ویریبل بیا از ایکول ټو او بیا ورپسې اخله دلته څه وکړه، عملیه ترسره کړه چې ا ماینس بی. راځم دلته بیا څه اخلم، بریک
دلته باید هم بریک واخلم ځکه چې موږ ویلو چې د هر کنډیشن کیس نه بعد څه کوم زه انټري اخلم. نو دا 2 ملي متر سره کړلې نو اول مطلب 2 منفي 1 مساوي کیږي. ما دلته وایي چې سبسټرکشن اف 2 minus 1 is equal to 1 مطلب 2 منفي 1 مساوي کیږي د 1 سره. صحیح ده. نو راځم دلته څه کومه د 4 عملیو دپاره موږ ویلی وو نو چې کیس څه کومه کیس ضرب اخلم. صحیح ده. ضرب عملی اخلم او دلته کیس سی اوټ کومه. صحیح ده. سی اوټ ټولې طریقې یو شی ده صرف اپریټر پکې بدلول دي. ښه سی اوټ دا چې د ملټیپلیکیشن of صحیح ده multiplication of a plus b کنه او a plus b is equal to صحیح ده is equal to به دلته زه څه کومه دلته به زه هغه عملیه ترسره کوم چې هغه کې موږ سره څه ده چې a multiply by b مطلب a ضرب د b او دلته څه کوم بریک بل کیس جوړوم. کیس نمبر که چېرته ما د تقسیم عملیه انټري وکړله نو ته ماته څه وکړه همدغه ډیویژن به وکړم. صحیح ده. division of a. صحیح ده. division of a divide تقسیمي څه شی b او بیا دلته زه عملیه اخلم. صحیح ده. is equal to د عملیه. صحیح ده. a تقسیمي b او دلته به څه بریک واخلم بیا بریک واخلم او دلته به یو وړوکی ډیفالټ میسج چې ورکړم. صحیح ده. ډیفالټ چې هغه سره به څه وځي که چېرته مطلب 4 عملیو نه بغیر کوم بل رانه اشتباها سهوا یو بل څه وشه بل سره نه انټر شه نو دلته به چې ولیکم چې invalid input. صحیح ده. مطلب غیر ضروري انټري دې وکړله. زه راځم دا کمپایل کوم. صحیح ده. نو جمع کوم اول 33 جمع 55 نو څه وایي چې 33 جمع 55 مساوي کیږي 83 سره. صحیح ده. ځکه چې دا اوله ویلیو a ده او دویمه ویلیو b ده دا خو موږ سره د سټرینګ کې دننه دا خو دې باندې کمپایلر کار نه ده. صحیح ده. کمپایلر د a او د b سره کار ده. صحیح ده. او د عملیې سره نو اوله کې مې جمع وکړه لازم تفریق کوم. صحیح ده. مطلب 22 منفي 11 نو څه کېږي ملته 22 منفي 11 مساوي کېږي د څو سره د 11 سره. بیا کمپایل کوم د ضرب دپاره نو 2 ضرب د 3 باید ما څه شپږ راکړي. صحیح ده. نو ملټیپلیکیشن اف 2 چې دلته باید زه څه واخلم باید ضرب واخلم که نه دلته نو ما هلته ضرب نه واخلئ دغه عملیه باید واخلم. صحیح ده. نور خو عملیه صحیح وه صرف دغه سټار باید ما اخستی و. نو ښه د سټار نه چې زه دلته نارملی اکس به واخلم. صحیح ده. ځکه چې اکس د ضرب معنا ورکوي. نو 2 ضرب 3 صحیح ده. نو 2 ضرب 3 مساوي کېږي څو سره شپږو سره. زه راځم دا بیا کمپایل کوم د تقسیم دپاره یې هم اخلم. نو څه وکړم شپږ تقسیمې 2 مساوي کېږي 3 سره. نو 2 تقسیمې 2 مساوي کېږي 3 سره. صحیح ده. نو دا سمپلی یو پروګرام د یو شارټ کالکولیټر د صحیح ده د سویچ سټیټمنټ باندې ګمان کوم چې تاسو به خوښ شوي اوسي. او د لاس د اخري د پې کمپایل کوم د ډیفالټ سټیټمنټ دپاره چې مطلب نه جمع ورکوم نه تفریق او نه ضرب او نه تقسیم. صحیح ده. یو انداسې عادي یو عدد انټر کوم. صحیح ده. مطلب زه دلته به انټر کوم مطلب دغه
دریم انټر ک او بیا دغه دا ساين مې انټر ک صحیح ده او دا نو که چېرته زه دا انټر کوم نو ته ما ته به څه وایي چې انویلډ انپوټ صحیح ده نو دغه عملیه دوی نه پېژني دا د منځنۍ عملیه صحیح ده نو دا یو شارټ پروګرام زمونږ چې د یو پروګرام و په سویس ټرمین باندې 28 کلاس و نو الله دې وکړي چې تاسو خوښ شوي تر بلې ویډیو پورې مو په لوی لاس سپارم په دعاګانو کې مه ساتئ د خدای په امان